شیخ صاحب د راشد خان سره چې د خپل ښځې تصویر شیر کړی دی دا څنګه عمل دی د شریعت کوم راشد خان چې شي کړی دی چې شي کړی دی سو خبر نه دي شیخ صاحب څنګه تصویر نشر کړی دی د چا نو دی وسې شي غواړي وای څنګه کار دی نو ستایه په څه وای چې کوم ځای دې نه خوښېږي هغه ځای مه ګروه چې کوم ځای دې نه خوښېږي هغه ځای مه ګروه حدیث شریف دی نبی علیه السلام فرمایي لا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تباغضوا ولا تدابروا لا تحسسوا ولا تجسسوا یو ترجمه ده د بل چا پټ احوال د بل چا د احوالو تلاش مه کوه د پلانکي ښځه څه کوي د پلانکي زوی څه کوي او پلانکی څه کوي ستا یې د خیره د بل چا په کار څه کار لري وروره چی کار داری به کاری دیگره اگر شما حکومت هستی که ته حکومت بیا خو ستا وظیفه ده چې نهی عن المنکر وکړي امر بالمعروف وکړي او که ته حکومت نه بیا تاله د خیره علما د دې فرق کوي وایي یو د بل چا کار په احوالو ځان خبرول دي بیا و بل ته رسول دي زه ستا کارونه معلوموم ځان ته بیا بل په خبروم دا تجسس دی دا هم حرام دی یو بیا د خلکو احوال ځان ته معلوموم چې ځان په خبر کم بیا خوند پر واخله دا هم حرام دی څه چا په کار لري وروره من ستر مسلما ستره الله فی الدنیا والآخره چا چې په مسلمان باندې پرده واچول مسلمان یې پټ کړي الله پاک به په دنیا او آخرت کې پټ کړي بل چا په کار مه لره د بل چا که ته وایې زه نصیحت ورته کوم دا مې زده کړه یو نصیحت دی یو فضیحت دی یو څه شي دی زده کړه یو څه شي دی نصیحه په صاد باندې یو بیا فضیحه په ضاد باندې نصیحه خیرخواهي ته وایي فضیحه رسوایي ته وایي زموږ خلک نصیحت و خیرخواهي نه کوي زموږ خلک فضیحه کوي خلک رسوا کوي خلک مه رسوا کوه نو په دې دومره لوی مجلس کې ته څه دپاره پوښتنه کوې دې دپاره پوښتنه کوې چې بیا به دا مولوي صاحب په جذباتو کې راسي بیا به ووایي چې راشد خان کافر دی او راشد خان ناروا کړي دي بس څه ضرورت دی راشد خان پوه شو ښځه یې پوه شول خپله زندګي یې پوه شول کې غلطي کړې ده غلط کار یې کړی دی بیا چې کله راشد خان پیدا کړي بیا ورته ورته غلط کار مه کوه په غوږ کې تنها ورته ووایه صحیح ده په عامو مجلسو کې د خلکو احوال د شخصي شیانو اخیستل د چا د نامه مطابق بیا د هغه احوال لڅول د هغه پوښتنه کول دا مناسب کار نه دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې به کله په یو چا کې غلطي ولیدله په منبر چې به د هغه غلطي رد کوي هم پر منبر به داسې نه ویله چې پلانکي دا کار کړی دی ما لي أرى أقواما يشترطون شروطا ليس في كتاب الله ما لي أرى أقواما ولڅه پیښه ده چې بعضې خلک داسې کوي بعضې خلک دا بیا نه ویل چې پلانکی داسې کوي د چا نوم مه اخله غلط کار دی